انفرټیلیټي یعنی بې اولادي وایي وجې شته. د دې څه وجوهات دي، څه علامات دي او د دې علاج څرنګه کیږي. نن پر دا ویډیو کې زه په دا ټاپک باندې د دې سره خبره کوم. زما نوم ډاکټر عارفه صلاحالدین کاکړ دی. زه د زنانو د بیماریانو او د بې اولادۍ ډاکټره یم. سار لواري زه په سنډیمن پروونشل هاسپټل کوټه کې کار کوم. ماپښین د واري زه په سټي انټرنیشنل هاسپټل امداد چوک زرغون روډ کې خپل پرایویټ کلینیک کوم او د هر اتوار په ورځ زه په پښین کې په تایر میموریل میډیکل سنټر کې خپل او پی ډي کوم. نن چې زه پر کوم ټاپک باندې خپل د پښتنو د سیمې خلکو سره خبره کول غواړم، هغه ډیر ضروری ټاپک دی. هغه د بې اولادي. مالا په ډیلی بیسس باندې روزانه چې څونه مریضان راځي په هغې کې زیاده تر د دا وجې سره ډیر سخت پریشانه دي. په دا حوالې سره زه خپل د پښتنو سیمې خلکو ته څه معلومات ورکول غواړم. د دا معلومات په ذریعه باندې د دوی لپاره به ډیره اساني چې دوی په کم ټایم د خپل ډاکټر سره رابطه وکړي، په څه طریقه باندې خپل علاج وکړي او کم ټیسټونه وکړي. بې اولادي دا مطلب دی چې د واده بعد تر 1 کاله پورې د کوشش کوونک باوجود د اولاد نه کېدن بې اولادي ده. د بې اولادي ډیر وجوهات دي. زموږ په پښتنو سیمه کې دا معلومات نسته، دا اویرنس نسته چې د بې اولادي وجه خالی په زنانو کې نه راځي، دا په نارینه کې هم راځي. لیکن زموږ بدقسمتي دا ده چې د بې اولادي د علاج دپاره چې کومې زنانې موږ ډاکټرانو له راځي، هغه خالي زنانه راځي، د هغې خاوند نه راځي. بلکې د دا شي د علاج دپاره دا ډیر ضروري دی چې زنانه او د هغې خاوند دې ګډ د ډاکټر سره رابطه وکړي. ولې په دې کې ډیرې زیاتې وجوهات، خاص طور باندې په نن سبا کې ډیر زیات وجوهات چې دی په نارینه کې هم وي، ډیر زیات نقصانات په نارینه کې هم وي چې د کوم وجې سره اولاد نه کیږي. نو برای مهرباني چې تاسو د بې اولادۍ د علاج دپاره هر ډاکټر له ځئ، نو دا ډیر ضروري دی چې خاوند او د هغه کور والا چې کومه ده، دغه چې کوم وایف ده، هسبنډ اینډ وایف دواړه دې ګډ سي. د دې ډیر وجوهات دي. یو څه وجوهات په نارینه کې هم دي، یو څه وجوهات چې دي په زنانه کې هم دي. تاسو چې خپل د ډاکټر سره رابطه وکړي، هغه ستا د نارینه سره او ستا سره چې معلومات واخلي، د هغې بعد هغه ته یو څه معاینات، یو څه ټیسټونه درکوي. دا ټیسټونه کوونک ډیر ضروري دي او زموږ اکثر د پښتنو سیمې خلک چې دي هغه د دا ټیسټو سره چې دی په دې کې هغه کوتاهي کوي، دا ټیسټونه نه کوي او وایي بغیر ټیسټو دې زموږ علاج وسي. نو بغیر ټیسټو علاج ممکنه نه دی. په ټیسټو کې، په دا معاینات کې هغه ډاکټر ته دا اندازه لګیږي چې آیا مسله په خاوند کې ده که په کور والا کې ده. دا ټیسټونه چې دوی وکړي، د دې سره هغه ډاکټر په بهتره طریقې باندې د دوی علاج کولی سي. نو دا ټیسټونه ډیر ضروري دي. دا ټیسټونه باید چې دوی وکړي. بیا په دې باندې چې په خاوند کې یو مسله وي، نو یا دا زنانه چې کوم ډاکټره ده یا د هغه خاوند دپاره دوا ورکوي، یا هغه خاوند چې دی بل یو نارینه ډاکټر لی ورسوي چې هغه د ده په بهتره طریقه باندې علاج وکړي. دا چې کوم ټیسټونه کیږي، په دې کې یو څه د نارینه ټیسټ وي. په نارینه کې دې ته موږ وایو سیمن انالیسیس، او په دې کې یو څه د نارینه چې کوم د خپل صحت د حوالې سره دغه ټیسټونه کیږي. په هغه کې بلډ شوګر لیول کتل کیږي، په هغه کې د هغه نارینه یو څه د وینې ټیسټونه کیږي، د وینې معاینات کیږي، الټراساونډز کیږي، او بیا موږ دا معلومات ځان ته کلیر کوو چې آیا په دا نارینه کې څه مسله ده، یو څه مسله ده که نه ده، دا بې اولادي د نارینه د وجې ده که نه ده. ولې اکثره چې کوم سیمن انالیسیس کې مسله راسي، یو څه نارینه چې کوم د بلډ شوګر ښیي، یا د چا چې ډېر های بلډ پریشر وي، یا د چا چې نورې څه مسلې وي، نو د هغې د وجې سم په هغه نارینه کې چې دی د بې اولادۍ فیکټر راتلی سي. د زنانې دپاره موږ ټیسټونه کوو، په دې کې موږ الټراساونډ کوو، په دې کې موږ د نلو ایکس ری وي کوو، په هغه کې موږ دا ګورو چې د دا زنانې ټیوبس چې کوم دی هغه بند خو نه دي. د دې علاوه څه د وینې معاینات کوو، څه د تایراید ټیسټونه کوو، خو ډېر زیات وجوهات د بې اولادۍ کیدی سي. نو دا ډېر ضروري دی چې تی دا معلومات وکړي. یو بله خبره چې زه خپل د پښتنو خلکو سره شیر کول غواړم، هغه دا دی چې زموږ ساينس، میډیکل ساينس دا وایي چې د واده بعد
تقریبا 85% خلک چې دي د یو کال بعد کښنۍ وسی 95% خلک یعنی 95% خلک کښنۍ 2 کاله بعد کیږي لیکن اکثره زموږ خلک چې دي هغه ډیر زیات تعزیله کوي هغه یو دم د اوله سره سي چې په زنانه ډاکټرانو له بیایي او ډیری دواهات ورکوي صبر نه ورته کوي نو تقریبا دا ډیر ضروری دی چې تر یو کاله پورې تاسو صبر ورته وکړئ چې په قدرتي طریقه باندې چې دی هغه کښنۍ وسی په نیچرل طریقه باندې کښنۍ وسی او که چیرې تر یو کاله پورې نه وسی د یو کاله بعد بیا د دې شي علاج وکړئ تی ډاکټر ته ورسئ او د ډاکټر سره رابطه وکړئ خپل د پښتنو سیمې خلکو سره زه دا هم شیر کول غواړم چې په هغو کې څه اویرنس وي هغه د خپلې زنانې چې دی ذهني طور باندې نه ټارچر کوي ډیر دباو دې نه راولي ولې یو وجه په ډیرو وجوهات کې د بې اولادۍ دغه وجه ده هغه دی ټینشن سټرس ګروم کوم بعض اوقات خپله زنانه دونه ټارچر کوي پر هغې دونې پریشر راولي چې دغه پریشر د وجې دغه سټرس د وجې چې دی د هغې اولاد نه کېږي د هغې د بدن چې کوم هارمونز وي هغه د ټینشن او د سټرس د وجې سره ډسټرب وسي نو دا ډېر ضروري دی چې دوی خپل د زنانو سره کوپریشن وکړي د هغو سره مرسته وکړي هغو ته ذهني دباو مه ورکوئ هغو ته پریشانی مه ورکوئ اور پر یو کاله پورې انتظار وکړي اور بیا د هغې بعد خپله زنانه ډاکټر ته بوځئ او خاوند یې ورسره ولاړ سي ماله چې ډېر مریضان راځي په هغه کې تقریبا نن سبا 50-60% چې دی په نارینه کې مسلې را روانې دي چې د کوم وجې سره د هغو اولاد نه کېږي لیکن زموږ په سیمه کې نارینه ډاکټر ته خپل تګ کوونګ د ډاکټر سره رابطه کوونګ او خپل ټیسټونه کوونګ چې دی یو غلط شی بلی دا غلط بالکل نه دی بالکل دی د ډاکټر سره رابطه وکړي خپل ټیسټونه دی وکړي خپل د زنانې سره دی ولاړ سي ډاکټر له اور خپل معلومات دی وکړي چې صحیح وجه معلومه سي نو بیا صحیح علاج کیږي زه د زنانو ډاکټر یم د زنانو کیسز کوم د زنانو علاج کوم خاص طور باندې د بې اولادۍ علاج کوم زما اپوینټمنټ که تاسو اخیستل غواړئ نو د مرهم په پلیټ فارم باندې نمبر را روان دی پر دا نمبر باندې تاسو رابطه کوئ سي او زما اپوینټمنټ اخیستی سي ډیره مننه کور ودان